طيب شا صابر سيبو چې په من کې کو ګلونه کا زګمري او زما د کور خایز زما سپرلمري او دا ملو یا بدبختی نه د نو صد په پردی جنگ کې زما د بن زمري مري او د دنیا ول سهاله کې اراده او کې سړی او بل سرن ختی دي سړی مري او موږ نه هو خلکو بل لمبه تاو کړی چې په خپل په پټه غونتی لګمري او د خوشحال په دیره به ماتم نوي سر بسری د عمل دان غری مري د دنیا روزگار په سوله په سلاشی کوم قامونه چې د جنگ په لوري زمري حد دار نه پکې رودای کی اسی مینا منی صد جلوس صد جلسې صد غزا شهیدان مونږ به هنر پښتنو سره بلا شهیدان په میدان ما جنگ وی مال شاباسی را کوي خو د میدان په ویش کې نه منی زما شهیدان مونږ د یو جنگ خبر نشو چې چا وګټه مونږ د هر جنگ راوړ د دنیا شهیدان مونږ د دې دور د فرات په غاړه مړه د تندې مونږ د دې دور د تاریخ د کربلا شهیدان نن سبا ډېر زورور نه مني رښتیا خبره مونږ په نن سبا کې واخله خامخا شهیدان نو بس صاحب شاه صابر صاحب خو دانګ وي کنه چې وایه کنه حال څه دی وخت د یار خیال څه دی ستا د بڼو غشو ته زغره څه د ډال څه دی تا انتظار څه کړی ستا وعدې ته کال څه دی ستا نه به توبه کړم دا دې په ما خیال څه دی پوی مې لږ په پته کوي هجر د وصال څه دی تا انتظار څه کړی ستا وعدې ته کال څه دی حد دی حد دی هغه دغه هم بیا وایي چې اورم چې سپرلی راځي ښکاري چې ساقي راځي مونږ د محبت تخار مونږ له زندګي راځي عقل مبارک تشا زان سر دیوڑی رازی دا گودر پتا آباد تال لیونی رازی خاوری بیو مڑ بیو خکلی چی رازی رازی خاوری بیو مڑ بیو خکلی چی رازی رازی دل تا که سابر مین دل تا حکمری رازی او بل صاحب شاه صابر صاحب دغه مو چې جون سارا ته مې د مینې باډي ورا وړي ما د احساس ته ګل په لپه کې لمبرا وړي او زه د مین زړه د رضا نه بغیر نه پایم ما کله کله د جانان کلی ته شپه را وړي لیونتوب د جنگ په زغره کې مې نغښتې ایمان ما د سحر مونځ له د ځان سره نیزه را وړي او دغه سړی د محفل رنگ ته ګوري او روي څه خو مې غزل راوړی خو مې قصیده راوړی زما د غرونو د ښایست غمه هر سوداګر د کرش مشین او پولادي سپیناره راوړی او د انتظار د هر تودو غرمو وخلي صابر خپل ارمان د ونې سوري له دمه راوړی صاحب شاه صابر صاحب خو دغه وایي چې خو یا به تا او یا به ما کوله نوره د مینې کیسه چا کوله که د حالاتو سترګې هر څنګه وي ما د ارمان سره وفا کوله وایز اخلاص وي د ایمانه په کې په محبت کې د ریا کوله او زما د زړه هغه ور پورې نه شه هغه چې تا به په کې تا کوله خدای چې هغه خلک څنګه خلک وو چا چې به مینه په رښتیا کوله صابره ودلیدو پوهه شولې تا به په غم پورې خندا کوله ډېر ښه دی څوک مې د جام ملګري څوک مې د غزل ملګري زما په دې خار کې بلا دي د محفل ملګري د زلپو سوري ته د سور انګار خبرې کوي خو د حالاتو په غرمو نه دي د زغل ملګري د چاخ په ماتې وي منزل ته د چا ملا ماته وه ما به تر سو پورې په ځان پسې راښکل ملګري ښکلي کډېر خو م کبرجن شي ستا پسې صابره ستا د محفل چې یو لاړ شي راشي سل ملګري ډېر ښکلی ډېر ښکلی صاحب شاه صابر صاحب دغه وایي چې دا څه خبره ده دا څه اورو دا څه وایي څوک پښتو به وایي خو پښتون به ځان ته نه وایي څوک زما ملګري د پښتو وایي پښتون دې مني ما ته د خیر دی نوموړی ادیب نه وایي څوک صاحب شاه صابر زما چې اوس په دې ټایم کې نیازک لاله د ټولو نه پړم باندې غټ دار ما چې نظر خو لیدلی ډېر بې وخته تللی دی بس خدای په خپلو کارونو باندې ښه پوهیږي او ډېر مستازان چې له کار شونه هغوی وفات شوله لکه زمونږ ډېر شاعران ملګري مونږ اوس هم وایو چې دغه خلک د کار شونه وفات شو نو د دې پښتون ولس لپاره بیا ډېر څه کړي وو دغه لوستی خلک وو سترګور خلک وو هغه هر څه ورته په نظر راتلل چې هغه مونږ ته ډېر کمتر په نظر راځي بلکې مونږ ته په نظر هم نه راځي خو دغې خلکو لیدل او نو که دغه خلک پاتې شوي وو نو مونږ ته بیا ډېر څه په ګوته کړي وو خو په دغې کې به د خدای په خپل راز وي بس ډېر مننه صاحب شاه صابر صاحب
یاد دی را فزړه او دا غدی راته ډیر خواږه خواږه نظمونه وی شعرونه دي سیف شاه صابر سی په دغه وړو کې نظم بددې ملګرو نه په مخه خوا خلو هغه وای چې زما سترګې خوبولې انتظار شوګیر خوړلې که بېدمه بې مزې دي یو دوه اوښکې خو پکې دي دا مې تا پورې نیولي دا به تا ته څه سومه حد دی حد دی یو جهان منت